ماران د زون پولې صدا سي پر اوخسار ودوي لکه پالنګ چې څوک ستړي مزدور کار ودوي وا ډیر خده ترقی ګرانه ده کداغه سي واګدار ودوي ترقی ګرانه ده کداغه سي واګدار ودوي هغه کور لوټ شي کم کور چې څوک دار ودوي ډیر خده مننه چې مې رقیب کله بغيګه کې د یار ودوي چې مې رقیب کله بغيګه کې د یار ودوي لکه پجاله د مرغې کې چې خامار ودوي وا ډیر خده چې پیسې نه وي او پغی کې دکان ته بوزم چې پیسې نه وي او پغی کې دکان ته بوزم بچی ته داسې قصې وکم چې پلا رو دوی ډیر ښه شعر دی یاره ډیر ښه شعر دی چې پیسې نه وي او پغی کې دکان ته بوزم ډیر ښه شعر دی یاره مننه چې پیسې نه وي او پغی کې دکان ته بوزم بچی ته داسې قصې وکم چې پلا رو دوی ډیر ښه دی یاره تمام شپه وي خو د خار خلک خوبونه نکړي تمام شپه وي خو د خار خلک خوبونه نکړي خو چې پښتون څوک قتلوي نو تمام خار ودوي ډیر ښه شعر تمام شپه وي خو د خار خلک خوبونه نکړي خو چې پښتون څوک قتلوي نو تمام خار ودوي ډیر ښه یار د ونې لاندې یو ملنګ په داسې حال پروت دی د ونې لاندې یو ملنګ په داسې حال پروت دی لکه سړی چې د دلبر په انتظار ودوي ته چې ناروغه شي نو څومره صحافیان را درومي ډیر ښه دی یاره ته چې ناروغه شي ناروغه شي نو څومره صحافیان را درومي زه چې لوټ کېږم صحافي د هر اخبار ودوي ډیر ښه دی یاره بیا یې وایم ځکه ډیر ښه شعر دی ډیر ښه شعر دی یاره ډیر ښه یاره ته چې ناروغه شي نو څومره صحافیان را درومي زه چې لوټ کېږم صحافي صحافي د هر اخبار ودوي ډیر ښه دی یاره ډیر ښه حسد نه کوي آشنا تنور کې شور لمبې ساده خایس لمبو ته نه رسید اور لمبې ډیر ښه چې د ټوپک د لاسه بلې کې کم رور لمبې چې د ټوپک د لاسه بلې کې کم رور لمبې بیا یې اکثر په لوبټم لري کوي خور لمبې ډیر ښه دی یار ډیر ښه شعر چې د ټوپک د لاسه بلې کې کم رور لمبې بیا یې اکثر په لوبټم لري کوي خور لمبې نه یې لاسونه سوځیدل نه یې لمن سوځیدل نه یې لاسونه سوځیدل نه یې لمن سوځیدل د چا د لاسه بلېدې چې مې په کور لمبې ډیر ښه دی او شعرونه منیر صاحب ته یې ډالۍ وي چې مور چې مې نظر په المارو کې اچولې دی مور چې مې نظر په المارو کې اچولې دی اوس مې ستا تصویر د کار جامو کې اچولې دی زه یې د ساختونو مننه زه یې د ساختونو په شان ویلې کړم او یې اسکم زه یې د ساختونو په شان ویلې کړم او یې اسکم ستا تصویر مې ځان ته په اوبو کې اچولې دی ډیر ښه دی مینه او مذهب مې دواړه یو ځای لره اوستې دي ډیر ښه یاره مینه او مذهب مې دواړه یو ځای لره اوستې دي ستا د زلف په تار مې په تسبو کې اچولې دي ډیر ښه مینه او مذهب مې دواړه یو ځای لره اوستې دي ستا د زلف په تار مې په تسبو کې اچولې دي او ستا مننه ستا د ارمانونو د جوټې په انتظار یم ستا د ارمانونو د جوټې په انتظار یم او غم مې د یادونو په زانګو کې اچولې دي ډیر ښه